الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الجاهلية تمثلوا وزاحت أو بيان روانوا بتوفيق الله سبحانه وتعالى مقصد بكي بربر من بيانو وغداده چه من غزان ده جاهلیت ده مسلون وساتو هر آغا خبره چه آغا جاهلیت ده منصوبه من غزان ده غینا لریکو و ده مسله ده زان نلریکو نو پا ده سلسله کی ده مبارک کتاب ده الإمام الشيخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله ددي شرح من كوله چه بدي مبارك كتاب كي آغا مسائل لجمع كري دي چه آغا ده جاهليت تي أو شريط تدي مسلو خلاف تي شريط بده مسلو بند رد كري نو منگ ده الله بتوفيق سرا سو مسلو بند كري شل مسلو بند شيوه سرد وزاحته اخرنی بیان کی منگ یوسو مسائل وزیه کړو یو بیماری جاهلیت ورو کی دا و چې پخپل به باطل کار کو ناروا کار به کو او بیا به د دې ناروا کار نسبت پیغمبرانو ته کو دو بیماری بغو کی دا و چې خپل نسبت به پیغمبرانو ته کو او دا اغا پیغمبرانو پلار بانی بطلونه بلا مسئله دا بینشه و که چرت دیو نیک سلین با غلط کاروشو نو دا غدل اسه با بیدوی اغا طول نیکان بدنامول یو کس نغلطیوشی یو کس نگناوشی یا یو کس قصدن غلط کار کهی لگیا ده او نسبت خپل نیکانو خلکو تا کهی نو دا ظالمانو بیده یو کس دا کار دل اسه اگر طول نیکان و دیندار خلق بدنامول اخیرنی مسئله دا بینشه و چی دا جادوگران و جادو تا او کود و منتر و دی خوزعبلات تا دیتا به کرامات وی دا دا نیکان و خلق و کرامات تی و دا غی نسبت به کلنا کل پیغمبران و تم کو دا دی وضاحت بینشه و فرقون بینشه و پا ما بین دا کرامت کی او پا ما بین دا جادو کی چی جادو ستاوی او کرامت ستاوی دی که باز فرقون دی چی باز تی بین شیو دا غینا بعد یو اشتما مسئله چی مؤلف رحمه الله راولی دا پا جاهلیت والو کی دا بیماری و چی اغوی با دا اللہ بندگی کولا یا عبادت بے کهو پا شپیلی و حلو سر او پلاسونو پڑقولو سر تعبدهم بالمکائی و تصدیح دا مسئلہ مؤلف رحم اللہ پا دی کتاب کی یو اشتما مسئلہ روڑی دا اللہ بندگی بے کهو لے یا عبادت بے کهو پا دی طریقی سر چی شپیلی بے و حلو لاسونو بے پڑقولو پا سورة الانفال که اللہ سبحانه و تعالی دی طرف تا اشاره کرده وما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء و تصدیح او ندی عبادتونا دی مشرکانو دی کعبه پا خواکی الا مکاء و تصدیح مگر شپیلی و حلی و لاسون پرقوالی درد عبادتو شپیلی با و حل او لسونه به پرقول موکا د شپیلی وهلو ته وی او تصدیه التصفیق بالایدی والاکف یو ورغوی بل ورغوی لراچول یی لسونه پرقول د دوی طریقه وا اوس داسې عبادت ته چې دوی شروع کړی او د کعبه په خوا کې کوي او دې ته بندگی وی بیا او دیتا عبادت وینو پا مشرکانو کی دا بیماری وا سوال زلکی دا رزی
چې شیخ محمد بن عبد الوهاب رحم الله د مسلې د جاهلیت ته مونږ ته بیانې نو پکر خو درې چې هغه مسله بیان کی چې بده امت کی چې بده جاهلیت مسله نه لري کی نو د مسله بده امت کیشتي شپیلی وهل لاسونه پړقول جمعتونو کې چې د بریلیان او صوفیان ګړي سبحان الله جاهلیت والو ملګري ډیر بده تمیلو شي په دې امت کې او د هغوی مقلدین او د هغوی په نقش قدم بني او د هغوی په قدمونو پسې تلونکي ډیر بده تمیلو شي او نن سبا دا بیماري په تصوف والو کې ده او په بریلیانو کې ده چې هغوی د الله بندګي په سازونو او په سندرو سره کوي او په غزلو او په شعر او شاعرۍ سره کوي او په ټوپونو او په ګډه او په کشتۍ سره کوي دا بله یو ملګري ما ته د پیغام راولېږو چې ته په دې درسونو کې په پیرانو پسې خبرې کوې او پیران الله ته نږدې خلک دي ته ولې په دې پیرانو پورې نښتې او په دې د هغوی په دې مریدانو پورې نو جواب داری دا پیری مریدی دا کومه چې زموږ په دې ملکونو کې روانه ده ورب الکعبه کې دله ومنم دا ټول فساد دی او اکثر پیران د الله په قرآن کې ویلي زه یې نه وایم ان کثیر من الاحبار والرهبان رهبان پیرانو ته وایي لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله دير پيران خلق دا الله دلار ناري الله وي دا گوتونه چه پزان لازم کري بدوی که سنة سه بیماری هذا وجودا مسألة دا بیماری بی اقسام دي کلو سر دي سه پیروم که ديشه چه بشر که واقع او کلو دي سه پیری مریدیم که چه بدعاتو که واقع دي سي بدعات چه كفر تنرسي ده غوز بيه جدا تفصيلي مسألة ده داغي بيه بخبل زي كي وزاحت كي حدوم رده چه ده نن سبا زماني ده تصوف او ده پيري موريدي نو ده ده بدعات و ده خرافات و نخالي نده بلي كي لازم سنة سگري وڑي بيه لازم ببقي سنة سگري وڑي او باز ناخبره چې داود توحید د عقیدې کې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري هغه به کې وایو نه نه پیرانو کې دي سي او پیران دي سي او پیران دغه اصل کې د دروازه بندول غواړي بالکل د پیري مریدې ده د دروازه مکمل بندول غواړي ورهبانیه ابتدعوها ما كتبناها عليهم الله وي نصارا و په خپل دین کې د رهبانیت راویستو رهبانیت څه ته وایي په دې ګوټونو کې د الله عبادتونه کول الله وي ما كتبناها عليهم دا به ما نه ولیکلي او نبی ما لازم کړو ابا ګوډ کی ذکر او اسکار کول او دای سره خو زیده او د ټولې طریقې د دوی نه غستې شي دومره اثر کړي بده عوام بنیم د ته یو نیو فائدې ذکر کوم چې ګور اکثر علما یې نه بیانې بلکې ډېر علما به کوي نه چې کوم دی جاخه کې پراتی دومره اثر به موږ نه کړي د معمولی په خو غوښ کړي د سوک شروع کوي موږ سره سر دي شو دا دغه د توحید دا وکي قرآن چی وی دا چل وکی کئی کنه کئی دوم رای سر کرده پونگ بار دی خوزیدو دا دا که دوی خوزیدی دی کنه دا چل که دا اللہ هو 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 اوه هو هو دا گریز اوز پا خوگ آواز که قرآن شروع کم تی آواز و پینزه میٹه کم که دل تاو بکم دیر خوزی را خوزی سرون بایی سوی مولیان دا سرون بایی سوی را وی دا کم جی کرا گری بایی باز قرآن خود چهوره لوی به انسان که خشوع رایی جزی رایی دو زر خواهیسی مونگ جب کرده سبب که قرآن و میادو نو ده طول ده علیف نده یا بوری سرد قاری سب طول بخوزی رو ده بید خوزی دو اقسام دی سب دیس خوزی دو سب دیس خوزی رو ده نو دیر پو مشکل به زمان ده مسئله اوه تا تلاغوی سرادت شما بیا وروس تجی کلا بما قرآن تلاوت شروع کهو زن لو می قرآن مراجعه کرو با داده چل با می سر کهو داده چل با نو بیا میزان را ټینګ کو بیا برا باندې را ل بیا میزان را ټینګ کو عادت شی و سر اسی دی خبر دی تاسو سوچ تلې نه نه دا بیان کړی دا چا ډیره
که چرته بعض علماء بیان کړي نشم ویل خو مشهور ده چې ما په ډیرو مولیانو کې هم لیدلی چې دا مسله بګیشتي بیان چې کوي د بیان سره به خوځي ده او دیسې دیسې چې څوک اوري هغوی به سره هم خوځي ده دا تصوف اثرات دي که یو سړی زموږ په دې ملکونو کې د تصوف دومره زورور شوی دی که یو سړی دې ځان لرې ساتي هم څنه څه اثرات به کېږي دا پلانې وي مذوب دی سړی مذوب دی د پښتو ټکی دی په اصل کې دی د عربۍ دی مجذوب مجذوب دی ته وایي پښتنو د مجذوب نه څه شی کو مذوب یې کو او مجذوب په عربۍ کې څه ته وایي یعنی یو شی چې په څه شي کې ګډ کې مکس کې او هغه شی ځان ته راکاږي جذب نو دې ته وایي مجذوب یعنی راښکودی شوی په یو شي کې ګډ شوی یو شي سره مکس شوی دی نو تصوف کې یو دا عقیده ده نن سبا چې کوم تصوف هغې ته وحدت الوجود عقیده وایي یعنی الله په دې مخلوقاتو کې ننوتی دی نو دا سړی مجذوب دی مجذوب معنی ولیعذ بالله یعنی الله په ده کې ننوتی دی زموږ عوام غریبان کله خبرې پلانې مجذوب ټکی دی دا مجذوب ټکی دی اصل کې څه شي دا په اصل کې مجذوب دی هسې تصوف اثرات ته ته وایم بعض داسې خبرې شروع کړي د عوام یاره پلانې داسې خبرې کوي داسې صوفیانه خبرې کوي صوفیانه خبرې څه ته وایي صوفیانه وایي څه ته نه نه وایي لکه داسې دنیا نه د بېرغبتي خو داسې وایي د دنیا نه بېرغبتي داسې دیني خبرې کوي صوفیانه ټکی څه ته وایي چې له صوفیانه خبرې کوي او دا د پیري مریدي ده خو عامه ده دا چې پیر صاحب دی او دا چې پلانې پیر صاحب دی او دا پلانې پیر صاحب دی دا د پیري مریدۍ د دروازه ده نن سبا چې کوم روان دا مکمل بندول غواړي دا تصوف ده کوم چې نن سبا چلیږي دا د شرکیات او د خزعبلات او بدعات او خرافاتو نه خالي نه دی یعنی ما ته یو ځیکې یو دي سړی وښایي چې دا سړی دې باره کې ته څه وایې او ما ته یې پوره تاریخ ووایه چې د ده د عقیدې د زه لته پکې جاخیره وباسم بیا د بدعي اذکار چې زموږ د خلک کې ده د تصوف دی پلانې ذکر دوه لکه پیري ووایه دا تصوف دی دا په دې عوامو کې هم دا مسلې شتي پلانې ذکر دا به لس لکه پیري وایي د هغې دپاره به یې تسپی پیدا کړي کړکړکړکړکړکړکړکړ ختمېږي کله بوجۍ دغه بوجۍ چې له پوره شي شکر وباس ما یو پیر مدینه کې د تسپی خرڅېدلې شي یاره بغیر د غلو نه ویم چې سې درې میټره تسپی به وي دکان ورته وم دا شی څوک دی نو ما یې څوک ویلی وایي دکه ستاسو داخله کېږي نو چې دغې ته کینی هغه ځي پورې تسپه پرتې و دا اړي کړکړکړکړکړکړ دا ټول تصوف دی نو اوس ویله ماشین پیدا کړی دی ګوته به دسې دا کوي لګیا به هر ذکر در ته یو نوي فایده ذکر کوم هر ذکر چې بدعي د دې دپاره دې ماشین ته ضرورت وي ولې ځکه چې اوس تاته یو لک پیري به ته وایې سبحان الله نو یو لک پیري سبحان الله ویل د دې ماشین نه بغیر نه کیږي او تصفونه بغیر نه کیږي شریعت کې زیات نه زیات ذکر سل لاغلی دی بس او چې زیاتی د هغې حد نشتي ستا مرضي ده بیا که زر پیري وې که دوه سوه پیري وې که درې سوه پیري وې شریعت پابندي نه لګولې خو محدود ذکر په شریعت کې څومره راغلی سل بس د سلو دپاره تصفو ته هم ضرورت نه راځي او د سلو دپاره دې ماشین ته هم ضرورت نه راځي خو په دې ګوتو باندې هم کیږي ښه په اسانه باندې کیږي نو خبره ما دا کوله چې هغه مسله چې جاهلیت والو کې وه هغه نن سبا په دې پیرانو مریدانو کې او په دې بریلیانو او په دې صوفیانو کې او په دې قبر پرستو کې ده نو ګړیږي به او سازونه به اوري او په جومات کې دننه به سندرې لګېدلې او څه نوي نوي چلونه پکې راوځي اوس یو نوي ویډیو چلېږي تاسو به لیدلي چې د پاکستان کې دي او جومات کې نه چې یو ګړز دا سر کته کې او بې اوچت کې او سر اوچکته کې لیدلې مې ده که نه ټول راغونډ شوي دي او داسې او دا سر کته کوي اوبره کوي سر کته کوي اوبره کوي او دا ډز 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 او دا او که موږ څه ویلی وي دې وابیانو نه څوک نه دي خلاص اوس هغه وایي د الله بندګي کې دي بوره ختي دا الله بندګي ده د الله بندګي دې ته وایي چې سړی ټوپونه وي
غٹ پٹ سڑے بھائی جان برے چلے ہوگا نہیں کی تو بھائی یار لے تو مضبوط سوٹے روڑ دے روش بھی بلیری بیرے چلوشی نا بزن روا چی نو دغت اف ولرشی پٹکے او دے دے خولی گی او کسانی بیر اوچت کی او ہندہ کی پرشتے گرے کی سنگی بسڑے پرشتے کی دوسرے شیطان مل گرے شیطان بیرے چلو نہ کئی پتہ چی بدی دوی خوشحالی گی ہم دقی عبادت تھی پوخا دے سلف پو وقت کی امام ابن سیرین رحم اللہ دا خبر کردے دا نورم دیر علماء نقل یعنی آغا وقت کیم دوی دا کی قصوا ناغت چویلو وی پا دی صوفیانو بانی وجد رازی وی دو پیزان نپوی گی بیا نوی دا سمر تقوی دار دی و سمر پریزگار دی پا دی وجد رازی نو داگی دا سر توپون شورو کی نو امام ابن سیرین رحم اللہ علیہ جواب ورکو وی زب علا دا دا تقوی و عبادت منم او علا بدا منم چی دا وجد پریشتی رازی دیت دیوال پسر کینو او بیدی پا دا وجد رازی پوس قالین دیو تا خور کرده پا دی سوک توپونه نوی پا دی پوس قالین او سوک رزان دراجی زده خیجو مدل تا دی سعودی عرب کی چی دا فیصلی او مملکه بیلڈنگونی دی تا خیجو مدل پاس او که پا دا وجد را گی دا منون بدل که وجد دی سی چی وجد دی طول گیم دی طول لوب بدا او با چی دا پیر سیب سر اللہ اسمی لیو که دی برا پی دوش واباو دیو سرکنڈی واری لکا ما شمانا لوبی نکی اللہ دی دین نگب جوڑ کرے کسیر تا غیر مسلم رایشی دی تو گوری دی خلکو دی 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 دو دین دا دی دا کم دین دی چی بایی که انسان توپونا ہوئی او بایی که انسان گڑی گی او بایی که ساز او سندری پا جماعت کی دن نہ ہو رہی پا جماعت کی دن نہ ساز او سندری لگی دی دی تر دی چی ما دا بازو صوفیانو ویڈیو کتلی دا ام دا دی صوفیانو یو مڑے قبر لوڑینو قبر تولو سرو سرم دا ڈول ڈول و سرو ویو دا شیر و شایری کئی پا دی وقتیم دا شین استعمالی وما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء و تصدیح چرت با دا قبر پرس دا صوفیان دا دنن سبا زمانی دا صوفیان زیادون طول خبر دا وی روانا چرت با دا قبر پرس او دا صوفیان دا اللہ پا تلاوت دا اللہ دا کلام پا تلاوت بیننی او نه دا چاگی ترجالی دا طول اکثر او پا که خیسته آوازونه دی او دا آوازونه خیسته پا دیر زکی چی دیر پارا مشق کئی او روزانه جی نوی کلام رووتو نوی کلام چی وارو بلکو سندره پا جماعت کم دقیق که او خبره که باو سر هو خبره که هو خبره که هو او ریزیم دی که نمی دی او ریزی دا غیر جاہلیت والاو کارو ها غوی بلا سون پر قول دا کابی پا خواکی شپیلی بیوال وی منگ جی عبادت کهو نو دا عبادت دا نن سبا چی کم روان دے دویو تا عبادت ہوئی دا حرام دے دا بشرت کی نیشت اولنی وجہ دا دا چی دا پا دیسی طریقہ دا اللہ بندگی کولی چی اللہ دا طریقہ ندا خولی او حدیث کی رضی مشہور حدیث تے بار بار مطا استویلے پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث تے دا عائشہ رضی اللہ عنہ من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد چاچی پا دی دین کی دیسی کار رویستو چی دا غی بنیاد نی پا دی دین کی اصلی نی قرآن و حدیث کی دا کار مردود دے دا او دوی دی کارو سا اصل نیشتے دوی ما اللہ سوی ادعو ربکم تضرعا و خفیا خفل رب رو بلی پا جزائی سر پا پتا انہو لا يحب المعتدین دا اللہ خلق ندی خواق چرا حد ناوڑی اللہ خوی زمان دیسی بندی یو سڑا گڑی یو چغی وی یو جاڑی دیسی اگر دا مکر اگر جڑا گینی و سر شروع کی و دا نور و سرم جاڑی ایو ملی دو دیدی جڑا سر دیسی پری و تو دا خپی پزان روالو ولی شریط دا جڑا خوری دا منتا دا طریقی شریط خوری دی دقی بس دقا اللہو اللہو تناسی او دا اللہ پا اگر نم پوریم توغی کئی او دا اللہ نم سدے اللہ دا اللہ نے دوسری جوڑ کرے ہو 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 وہ لے لگا دا منگ مختصر کرے دے ہوا ہوا یعنی اگا اللہ او دا با دمر پا زور کے دا ہو با دمر پا زور کے تب ویچی دا گا دا اسلامی رووتنو ہو دا گا چلو نبکے دا اسی عبادت تھے منہ
کله وی وی د ذکر به دیسی کې چې د سر به دومره راټیټ کی چې د دې زنګون سره ولګي او بیا به هو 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 دا چل وکي او ډیر نام نهاد مولیان چې ځان ته سوي او شیخ التفسیر او امام المفسرین او جوی تفسیر دوی را جوندې کړی دی او قرآن دوی را جوندې کړی دی او پلانې شی په دین کې دوی را جوندې کړی او پلانې دوی هغوی هم دا چلونه کوي. یې تصوف نه ډېر لږ خلک پاک دي زموږ په دې ملکونو کې، نقشبندی او چشتی او قادری او ما انزل الله بها من سلطان. دا الله په کتاب کې ماته نقشبندی وښایه، د پیغمبر په حدیثونو کې ماته چشتی وښایه، قادری د طریقې تاسو راوستي د کوم ځینې دي. وی په هر انسان لازم ده، د صوفیان وی وی په هر انسان لازم ده چې په دې څلورو لارو کې به په یو لار باندې بیعت کوي. نو د بیعت دپاره ډېرې ویډیوګانې تاسو سر چوکې د ډېرې ویډیوګانو دي د بیعتونو. نو پیر صاحب به ناسي بیا د هغه سره لاس کې کپړی یا پړی او هغه دیسې اوږد پړی اوږده کپړی، نو بیا د نورو لاسونه په دې باندې یخودي. نو یو ویډیو ما کتنو هغې ته هم بیا د خلکو هغه لاسونه پوره نه رسېدو، ګڼه ډېره وه. نو یې که د چا سره همسایي یا لوړي نو هغه په دغه پړي کېدی، بیا هغه لوړ باندې خلکو لاسونه کېښودو او دا سلسله به د جومات نه بهر ته ووته. سلسله لکه بیعت روان دی جی، موږ خو اصل کې قادریان یو او موږ جی چشتیان یو او موږ جی نقشبندیان یو. د ابوبکر صدیق په کومه لارو دا نقشبندی وکړه، چشتي وکړه، څه وو؟ عمر بن خطاب، عثمان بن عفان، علی بن ابي طالب او د نور صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین او بیا د تابعین او دا هر څه پرېږده، د کوم امام چې وایي دعوه کوي دا امام په کومه لاره و؟ امام ابو حنیفه نقشبندی و که قادری و که چشتی و که څه شی و؟ ما ته بیان کوه او په کومه طریقه یې بیعت کړو. دا طریقې خو اوس ته ایجاد کړې، نو چې اوس ته ایجاد کړې نو په دین کې دې نوی کار راویستو. که وی نو دا به د پوهانه وی، که وی دا به د صحابه کرامو په وخت کې وی، د تابعینو په وخت کې به وی او د خپل نوم سره ښه باقاعده لیکیم. نوم یې دومره غټې چې اووه اوښان لس اوښان یې نشي وړی، حضرت مولانا و او بیا لیږي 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 چې کله نوم ولیکي بیا باقي بس النقشبندی القادری الچشتی او السروردری او دا بس لیکي لیږي. ټوغه جوړ کلی سي د الله د دین نه ټوغه جوړ کلی ده. او بیا د دې تصوف موږ سره کتابونه پراته دي او چېرته به ته انشاءالله یو ورځ مکمل تفصیلي بیان وکړم د تصوف په دې مذهب باندې چې دا څنګه شروع شوی دی او اوس څنګه حالاتو کې دی. نو د دوی اذکار طریقه ښیي، طریقه ما کته نو پلانې ذکر به دومره ووایه دومره نوی نوی چې پکې ورننه وځي. بیا پکې یو درجه راشي تصور شیخ ورته وایي، چې کله دې درجې ته ورسېږي نو ته به په هر څه کې د خپل شیخ تصور کې، د خپل پیر چا سره چې بیعت کړې د هغه تصور به کې او د هغه نه به یېرېږې، ګناه به نه کې. بیا د هغې نه بعد یو درجه راورسي چې هغې ته ډېر وایي لږ خلک رسي، هغې ته وایي درجة الیقین. څه ورته وایي؟ درجة الیقین. دې درجې ته چې وایي دا سړی ورسېدو نو د ده نه مونځ او روژه او زکات هر څه ساقط شو، په دوس عبادتونه نه یي لازم. ګوره ما ته څه کوي چې د عوام متاثره دی تصوف نه او خبرې چې نه دي. زموږ پښتنو کې دا ټکی هم ډېر مشهور دی، وایي رسېدلی دی. وایي که نه وایي رسېدلی؟ څه شي ته رسېدلی؟ انډیا ته که افغانستان ته او که سعودي ته رسېدلی؟ څه ته رسېدلی؟ نه نه، خوله به دې ماته شي، وایي تباه به شي. دا خو رسېدلی دی، په ده باندې د الله څه نشتې. او الله پیغمبر ته وایي واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، او د الله بندګي کوه چې څه د راشي مرګ راشي. خو دلته یقین ټکی ویلی. او دا مسئله زه کې تاسو ته پرېږدم، جواب به وکړي. دا خو ته وایې خبره دې برابر ده، خو دا ته وایې قرآن او حدیث کې ماته ثابت کوي چې مرګ ته یقین وایي. یعنې بیا د هغوی خبره صحیح ده چې د خپل رب بندګي کوه د کوم وخته پورې یقین درجې ته رسېدو پورې، چې یقین ته ورسېدي بیا د عبادت ختم شو. ها؟
Pridame tawste. Barakallahu feek. Warafa'a qadrak. The mother bazmul giri pe idriski dirziyat khwakti. Tool sir muhabbat kumadi bazmul sir dirziyat ku. Yuchi pasayima nusra talib ilami. او طالب علم اگر سمات پر خکاریه شکل نسل پیجن دی دینیز دا کئی او لیکل کئی او حرسنا کئی دا هر درس او سوال کئی او دا نو زمان دیرور اشاره اگر صورت تو کرا یعنی زی سی بین کو اگر آیتی بین نکو آیت بدزو بین کم صورت المدثر که اللہ دا جہنمیان وینا نقل کرده وی جہنمیان بدا وی چی منگا مونز نکو وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين او من بدا خيرت دورز دروغجن غنلا حتى اتانا اليقين تردي جراغ من يقين يقين غوازي لت مراد تسدي مرق دي ديز كي تصوف له دي يقين دغ درجني شي غسوري جهنمي دغ درجي تورسي دوس تي يقين درجي تورسي ندلت يقين مراد اغيم مني تي يقين مرق توي نو دا بیا د دوی هغه طریقه می بیانوله چې په آخره کې به ته کومې درجې ته ورسي درجة الیقین ته او بیا د وحدة الوجود عقیده والعیاذ بالله الله په دې مخلوق کې دننه دی وی خالق او مخلوق دا یو بل سره ګډوډ دي او صرف وجود د الله دی لا موجود الا الله په دې من عوام نه پوهیږي او زه په تاسو په اسان الفاظ سره پوه کړم نشتی موجود مگر یو الله یو سره بوجود خبر سی نه الله موجود ده نه په دې باندې علما پوي دي مطلب دا دی چې په دې وجود کې چې سم دي کوم مخلوق چې دې د پاسل کې الله دی یعنی نشته په وجود کې څوک مگر الله نو انسان چی شو د ساروی چی شو زناور چی شو پیریان چی شو دې دا مطلب دی خطرناک عقیده د وحدت الوجود او وحدت الشهود په یو ورځ به ته بیانوم که الله ژوند راکو ان شاء الله سلسله وار په یو بیان کې نه بیانی تصوف شروع شوی د کم ځینه دی او بیا څنګه دوی ترقی وکړه او په کومو ملکونو کې ډېر دی د ټول حقیقت به درته بإذن الله بیانوم که الله ژوند راکړو انشاء الله نو موږ دا خبره کولې چې دوی د کارونه ناروا دي دا ګډه مډه کول او د شپیلي او د غریبي راښکوده په جوماتونو کې یو دلیل پې داری چې شریعت دا موږ ته نه دي خوړي دویم الله څه وایي الله وایي چې بندګي وکړي دعاګانې وغواړي په پټه پاجزی سره دوی کې پاجزی نشتی درې مده چې د امت مشرانو ټول په دې اتفاق دی چې دا ګډاګانې مډاګانې ټول حرام دي سلوره مده څومره دلیلونه چې دوی پیش کې ټول کمزوري دي یو دلیل دوی صحیح نه شو کوی ماته یو دلیل بعض دلایل راغستی دوی درې حدیثونه بیانې هغه سندن کمزوري وي لکه حدیث دی سے بینی چیو صحابی تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زیر ہے ورکو وی اگر ٹوپ ہوا صحابی خوشحال شو نیچی جلی ورکو ٹوپ ہوا وہ دا حدیث دی اگر کہ سندن کمزور ہے دوی تو اینو ٹوپ ہوا گو انو تفس دیسے صحابی تاوی وی منگ چی دا قرآن وورو جو دیر خوشحالی نبی ٹوپ ہوا وطا خو پاکتن کی قرآن ام نے دیوری دیتا خو غریبو تنیسی تخو ساز تنایسی تخو سندرو تیو قسم نایسی پا دی که بتا که جوش راگه توپو نوی نو دا دا نن سبا دا تصوف مصوف چه دا طول سره ناروا ده اللہ دی منگا دی جا خون لری ساتی زکر خدا دو کارون جاہلیت والو کیو شریعت حرام کردی لاسو نپڑ قول او شپیلی وحل ولی زکه چې دې کې تشبوه د هغوی سره راځي مشرکانو سره ها صرف په یو ځای کې د زنانو دپاره لاس پړقول روا دي کوم ځای کې چې کله امام خطا شي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث ته د ابوهریره رضی الله عنه موږ بیان کړی هم دی التسبیح للرجال والتصفیق للنساء سړي به سبحان الله وي او ښځې به لاس پړقوي یو حدیث کې دام راځي دام په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی مالی رأيتكم اكثرتم التصفيق پیغمبر صلی الله علیه وسلم او وګد وګد واقعه کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی او ابوبکر صدیق رضی الله عنه مخکې شو به وی اشاره کوله ابوبکر صدیق ته چې شاته شو ټول سونه پړقول
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سی چلیتا سولا سونا پڑھا کوئی من رابه شیء فی صلاته فلیسبح کچا تا پتو لگی چی امام سخطا اکڑا غلط شو نسی چل دیکھئی سبحان اللہ دیوئی فإنه إذا سبح التفت إليه كرجي وسلي سبحان الله إذا خلقه تبامش وإنما التصفيق للنساء هذا كمل السنة جتا سبحان قول دار چاد پار دي ندا خزو دا پار دي نو كم مسألة شوا جاهلیت والو کی او بیماری داوا چا کوئی بندگی کولا عبادت میں کو پشپیلی و حلو سرو پلا سونو پڑا قولو سرو دا کی مکمل وضاحت اغوش او اللہ دی خیر کی چنن با ما بانی سمر فتوی لگی دا اللہ تا پتا دا اگر طول یاد کو طول وی منگ دی فتو ما تو سا پروان نکو او زمانگا اصل مقصد اغم دای چی دی خلکو تا اغا سپاک و سوچی دی نوازه کو اللہ سبحانه تعالی دا غی توفیق مال را کی دا مرگ پوری دویشتم مسئله پا دی مبارک کتاب کی و پا دی درس کی دوی ما شیخ رحمه الله ویچی انه متخذو دینهم لهوا و لعبا اگوی ویدی دی خپل دین ناسی مزاق جوڑ کلیو دی دین نی توق جوڑ کلیو دقت بیماریو بجاہلیت والو کی اونن سبب رتم دیر ملوش چا گوی دی دین نی توق جوڑ کلی دا هری خبری و سر قدرشتی ریال دا ڈالر تردی جی دا پیزار دا ٹوپی دا گوتی دا گڑی دیو سرم قدرشتی معمولی نا معمولی شی پا جیب کی جی کم رومیال پروتی لاغی و سر قدری کنی کولی گی بسمک کتا بی روچتی کنی روچتی روچتی اینزی صفاکی بی جیب کیا چی رومیال و سر قدرشتی دا ٹیشو قدرشتی خود دین و سر قدر نائی اس پروائے نہیں چا اللہ سوئی دا اللہ پیغمبر سوئی دین دے بھئی دا خوی اسلام دے پا دیکھ ٹوغی نہ چلی گی دا خود اللہ حدود دی دین اوڑے دے نشی دقا بیماری جاہلیت والو کی وہ دا نن سبا مشتی خکول مثال پی دا گو دا نجدی تیر شو یعنی دا دین نے ٹوغ جوڑا کرو اسی چل بے کو شپیلی بے اللہ سنو میں پڑا قول دا اس ٹوغ نہ لے اور دا نن سبا مشتی لکه دا صوفیان چی کنه دا دغوی دا دول مولوی اکسی چلوی دا منگ دغت نیجده کیو دا اللہ تا پا دی نیجده کیو نو دا نده دین لہو و لعب جوڑول لہو و لعب دیتو یعنی شید شی پالتو گنل مزاق پوری کول توغی کول اصل کی دا دمتوب دی دمتوب تا دوی دین داری وی نو دا دول دا بلی خو اصل کی حرام دی او چی بیتی و سڑی دا اللہ بندگی جوڑا کی نو سم رضیت ہے او کو سندری حرامی دی دا دول مول دا شینا حرام دی او دے بیئے کئی پا جماعت کی کئی او بیوتا دا اللہ بندگی وی دی تو پا دین پورا ٹوئی کور او یا لانن سبا چی کم ناتون او نظمون روتی او دی تو اسلامی نظمون او جی اسلامی ناتون تا دا بولگا و سندر او لگا او بیما تا فرقو کھائیں کل حدیثی بکی موشی بلکل اقا سندر روالی خو پا سندر کی مثال کی دائی چی کل با مرازی جانان دا مساپر این مثال دا سندر کی یو جملہ دا نو دے با مدق آوازی مدق خبری بی خو دے با کل با مرازی جانان دا سنگرنا تکی دیوزو بلی بگولا و سنگری بگولا او تبا میوین او کنه ده جانان ما خووین او کنه ده قاقوم ده او جانان مانه نیادی دیم جانان مانه نیادی اکثر او بگی ده موبیل ده که کری اسلامی نظمونه و اسلامی ناتونه من منکر نیو ده اسلامی نظمونه و ناتونه و پا ده شرط چه شیر برابری فایده منی او ده سازونه مازونه بکی نی او کل ناکل سده او ری دری شرطونی کل نکل فایده من اشعاری او ساز و سرنی بیاورا خو کل نکل نی مشکل داری چه نن سبا چه کم نظمون و نتون چلیگی نو ساز ماس خوب کی او بیاغ آوازون و آن و شاید و سر دری صدور نور لگی خب با قیده
د دوی دغه نه شریکیږي لکه اوس د بر بولول راغلی و کنه نو د دې نه مخکې زه په ځای دغه لګېدلی پوسټر پلانې ناتخوان د یو نت یو لک روپۍ لی او که پلانې بوځي نو 50,000 روپۍ لی او که پلانې بوځي 10,000 روپۍ لی که پلانې بوځي 15,000 روپۍ لی د دین دین جوړ کړی د ټوغي دین پورې دا مزاق نه دی مکمل سندرې دي جوړې کړي دي او درته په دې قسم خورم و رب الکعبه د کعبې پر رب دې قسم خورم او د هغه رب په دې کور کې ته قسم خورم چې کم سړی په دې نظمونو نعتونو باندې عادت شي دی قرآن نه اوري قرآن ولې به خود نه ورکوي خو اوس دغه نظم او نعت ځان ته ولګي هغې سره په هوا شي نو بیا هغه لږ ساعت هوایي هغه هوا تیم بیا وځي ټیرې پنچر شي صرف دغه وخته پورې پکې هوا راشي چې د نظم او نعت اوري کله به ځان ته دي شي جهادي نظم ولګوي بیا به ته پروت په کوم ځای کې پروت په کوټه کې کټ کې پسته تلی کې پروت یو نظم به لګولی په هوش چې راوځي وي یو پکې مسلمان نشته ټول مرتدي سره د حکومتونو ټول تاغوتیان دي لکه څه دلیل دي پیدا کړی دی کوم حدیث دي پیدا کړی وي ته خو راشه موږ چې کوم دلیل لې دا خلک سړي له ډېره سخته غوسه ورولي چې ته په نظمونو او نعتونو باندې راولګېدې او قرآن دې پرېښود او بیا دې پکې فتوی کمی کمی ورکړي او زه اکثر دې ملګرو ته دا خبره کوم انشاءالله تاسو به راسره اتفاق وکړئ دا کوم سړی چې توبه وباسي د سندرو نه نو دې سندرو خو په زړه کې ځای جوړ کړی که نه دې زر خو هغه ځای نه بندېږي نو بیا دې د خپل تنده دا بیا په دې نظمونو نعتونو ماتوي ګاډي دې چې اورګوي چابي چې شته ډې ګړز بسي نعت به ولګي موبایل چې ول راوړې هغه میوزیک لیست چې کوم راوړې بهږي ټول دغه نعتونه یو نظمونه دي دا قسمه نعتونه نظمونه د دې نه ځان لرې ساتل په کار دي ماته اوسوي درې شرطونه دي یو فایدمن اشعار دوی ساز به ورسره نه وي درېیم کله نا کله صحابه کرام هم ویلي دي په ښایسته اواز کې اشعار خو د هغوی په اشعارو کې څه و د اسلام دفاع به یې کوله د پیغمبر دفاع به یې کوله د دین دفاع به یې کوله په ښایسته اواز کې هم ویلي دي خو کله نا کله یې ویلي دي چې یو سړی د دې دین دین جوړ کړي نو دا د تصوف والا مذهب دی ته اوس تصوف والا د نظمونو نعتونه د هغوی دین ګڼي او بس دقې پورې نښتي قرآن چېرته نه یادوي او نه د حدیثونو تذکره کوي خو بس دغه اوري نو دین ځان لرې ساتي یو بله اهمه مسله ټولو ملګرو ته د نصیحت دی اکثر د دې علماو د دې نصیحتونو او د دې بیانونو سره هم شاته آواز لګولی نو دې ټولو ملګرو ته د نصیحت بعضې پکې وایي موږ شعر و شاعري ورسره شاته لګوو زه دا وایم صحیح ده شعر و شاعري که ته لګوې اولنۍ خبره دا ده د دې سره د بیان نه هغه توجه هغه اوړي دویمه ده که شعر و شاعري لګي ورسره نو ولې ورسره لګي ولې ورسره ناشید لګي ولې ورسره نظمونه نعتونه لګي ضرورت نشته او غټ نقصان یې دا وکړو چې توجه یې واړوله په دې کې دویم قسم راځي چې هغه ساز وي ساز بالکل ورسره ډور معلوم والی کېږي دا خو مطلق په اتفاق د علماو د حق پرستو دا حرام دي نو بیا د دې سره دې عدت شي هلته بیان روانې و شاته هغې ته وږې خودی او د نن سبا یو لویه فتنه دي عربو دي علماو دي دغه بیانونو سره هم لګېدلی زموږ دي سره هم لګېدلی اردو والا بیانونو سره هم لګېدلی اکثر ملګري ما ته میسیج کوي دا ستا بیان سره لګېدلی زه زه ورته زه د کم کم تپوس وکم الحمدلله زموږ بیانونه ډېر چلېږي فیسبوک باندې صفحې په یوټیوب باندې چلېږي زه بس هر یو ته نه سیم هکه چېرته نعت ورسره لګوي نظم لګوي هغې کې ساز نه وي او سندری بکی نه دا حرام نه دی خو غوره نه دی وجدای چې د بیان نه توجه اړی ها او که چېرته سازي او د سندری په شانی نو بیا خو حرام دی نو دا یو فایده یې د ساتی الغرض په هغو کې یو بیماري دا وه
چې د دین نه څه جوړ کړو د دین نه ټوګه جوړ کړی وي د دین نه مذاق جوړ کړو د دین بډیر قدر کوي وره یعنی چې لکه اوس اوس به لنن سبا مثال درکم چې زما طرف ته ګوري زه به له مثال درکم د دین نه ټوګه جوړو لکه اوس سړی د خپل مرزي باندې مونږ کوي او بس دې فخر سره وي ها سید وی جماعت کې نه کوم او سید چې بخپل وه نه کوم فکور کې کوم او ساره تبجی کوم خفخرم کی وی سیدا خب جهرن وی سید ګناه کو لکه جماعت کې موز نه کوم او سید ګناه کوم قصدن موزونه لټ کوم حکومت دې ته وی د دینه ټوګه جوړول چیرته ته وی د ټوګه دغه کمپنی والے پوری وکړه د کمی کمپنی ته مزدوری لږی او یا دا ټوګه دغه ټیکهدار سره وکړه د کم سره چې کار لږی وکړه دا ټوګه کوي بیا به دې پته ولګي خو د الله د دین نه مذاق جوړ کړي خپله مرضي ده سحر مونځ 15 بجې دی اووه 13 رسوه سحر مونځ 4 بجې دی په 8 بجې کوه مازدیګر مونځ په 3:30 بجې دی په 6:30 کوه په 5:30 کوه ماښام مونځ پکې پرېږده ځکه چې په لاره کې روان دی ګاډی ودرېږي نه دا ټوګه نه ده ته څه وایې ټوګه ده دې ته وایي دین نه ټوګې جوړول د دین او دیز معمولی ښکاري لکه صحیح مؤمن هغه ته د دین د هر څه نه ګران دی د بچو نه د دې دنیا نه د هر څه نه ورته ګران دی نو دویمه مسله دا شوه په دې درس کې چې هغوی د دین نه هسې لوبې او مذاق جوړ کړی و درېمه مسله په جاهلیت والو کې چې په دې کتاب کې درشتمه ده هغه ده چې هغوی دوکشي و په دې دنیا باندې دوکشي و په څه باندې په دنیا باندې او حدث ولا حرج د نن سبا زمانې په باره کې چې څومره وی کمه ده ان الحیات الدنیا غرتهم شیخ رحمه الله وی دی دنیا دی جون هغوی دوکه کړي و فظنوا نو د هغوی دا ګمانو أن عطاء الله منها يدل على رضاه وإذا غويدا قمانو چه الله چه لدنيا وركنو الله ترازي دي جاهلت ولو كده مسألة سم خيال لنا سبا شتي گنا چر تزم جل شمار سكسان بدين بچي چه بدنیا نیدوکا شي الغمات يسلوكا چه بدنیا نیدوکا دي دنیا غصمي لوبی وکلی بدي انسانانو باندې او په دې مسلمانانو باندې سمي لوبي بي وکړي د بيماري په غوي کې موه د دنیا د وکړي او دای مطلب چې الله چاله دنیا ورکی نو الله تیسه دی راضی دی او دای مطلب چې الله چاله دنیا ورکی دی یو خاص سره دی بیا ولې لکه د وری خاص سره دی وې کله تی راضی نه وې نو ولې ولې دنیا ورکی لنه سمم د عوام په ذهن کې پرته ده چې کله ناکله مالدار سړی ویني که نه او ظالم یاره وایي چې ګوره الله ته به د ده ګوره څه خوښ شوي نو چې له ده له دومره مال ورکو وایي د عوام که نه او چې کله غریب ویني نو وایي چې ګوره څه ګناه به یې کړي چې سپېره ګرځي وایي یعنې مطلب دی که مالدار یو ته ښه سړی او که غریب یو ته سې ته بیا بېجي نه که دا تله دې ولګولو نو تبایي به وکړي أقول بدا خبر كورة سورة السبا كاللوي وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا دا خبر بقوي كورة ويزمون مالونا مدير دي ويزمون بچين دير دي خلو سا وما نحن بمعذبين أو تيزمون بچين دير دي ومال دير دي الله بمون العذاب نراكي ولي زكي چي كما الله مون العذاب راكولي نو بیا موږ له بچي ولې راکوي بیا موږ له مال ولې راکوي الله بې رد وکړو قل ان ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر نه نه وي دا خو د الله په لاس کې دی چې چاله رزق تنګوي او چاله پراخوي او بیا بې رد وکړو په ډېر واضح طریقې سره وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفا الله تعالى قال دانا جي سلي بچي دير دي مال دير دي ما تنيش دير دي
نه کیدی چې یو سړی سره مال ډیر دی ولله ته نږدې خو هغه د مال د لاسه نه دی عبادت یې کړي او کیدی چې یو سړی مالدار وي او د جهنم سکروټې دې جوړه شي کیدی شي که نشي لکه څوک لکه ابو جهل ابو لهب فرعون قارون ته ټول ښه مالداره خلک وو ټول ښه مخوریز خلک وو ټول ښه اوچت نسب والا خلک وو بیا هم جهنم ته تلی دي د مال پراخوالی دا امتحان دی ځکه د یاد ساتئ که الله مالداره کړی نو هم ده باندې امتحان دی او که الله غریب کړی هم ده باندې امتحان دی الله ګوري سړی را ښکاره کوي چې آیا دی په دې مال کې مستي کوي که نه کوي ځکه چې ډېر خلک داسې دي چې دا مال ډېر داسې دي چې مال ورته ډېر ملو شي بیا پکې مستي راشي نو دا دین پرېږدي او ډېر داسې دي چې په دې غریبۍ کې دین ته توجه وي سپینه ټوپۍ اچولي او تسبیح سره لاس کي اجامت هم داسې وپتي دوله غټ کي چې کله به مصیبت راشي خو چې کله حالات برابر شي بیا نه جومات بیا نه تسبیح بیا نه جامت او بیا نه ټوپۍ او هېڅ نه هر څه ویار کړو نو دا هم امتحان دی تا الله مالداره کوي ګوري چې ته څه کوې او غریبي دا هم امتحان دی ځکه چې ډېر خلک داسې مشتي چې هغوی په مالدارۍ کې ښیي خو په غریبۍ کې بېدي نه شي د ډېرو خلکو د الله سره دا عبادت په څه طریقه دی الله ډېره ناشنا خبره کړې ده په سورة الحج کې غوږ ورته کېدی ومن الناس من يعبد الله على حرف الله يباز دي سيدي بدي خلقو كي زما بندگي بيو مقصد كي يو فايدي ده پاره كي نسحالي رب العالمين خود انسانو بدي زلون وخبر ده انا سپتي فإن أصابه خير اطمأن به الله وی کچه ده زول مالونه دیر ورکم او بچی ولم ورکم او جیدادونه دیر مطمئنی او زیب زیده دی دین سپت که زارشم وی ده دی عقیده نه و ده دی منحج نه او دین وی دیر مزناک ده و دیر خونده ورده حالت پیسی و سر دیری دی ها وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ الله ولو كلا بزي امتحان راولا فترة امتحان توي غريبي كي بيماري كي بچيتي واخلي دير مصيبتنا شتيج الله براولي انقلب على وجه الله وزما ديننا مفوار إلى عرش خسر الدنيا والآخرة نوبي لي دنيا وآخرة تاسو به داسې نه کوئ چې ګورئ الله بندګي په یو دغه کوئ چې الله ماله پیسې ډېرې راکوي نه نه موږ کلمه د لا اله الا الله ویلې ده د دې په سوري کې به ژوند تېروو که غریبانان یو او که مالداره یو که الله بچي راکوي او که نه راکوي که الله مال راکوي او که نه راکوي که الله کور راکوي او که نه راکوي که هر قسمه حال وي د الله سره زموږ رشته د عبادت ده به وي همیشه جاهلیت ولو کې دا مسله وي سړی به مالدار وړی چلو ټکې به وو الله وي زه خوښ یم وي خو چې کله وبېسې امتحان راغی مصیبتونه وبې رالو بیا به دین هر څه پرېښودي دا نن سبا هم دا مسله شتي دا بعض ملګري زه یې پېژنم شخصي په خپله یې پېژنم الله ورته د پاک عقیده نصیب کړې د قرآن او حدیث او په خپل را ته ویلي یاره وایي شیخ صاحب د کومې ورځې نه چې دا عقیده الله نصیب کړې ده الله غریب کړی ما قسمه قسم امتحانونه راځي کله یو شی کله بل شی زه ورته یم ته خو اوس به دې پته ولګېږي که نه هلته تا دعوه وکړه که نه چې دعوه دې وکړه الله وایي دلیل وښایه تا دعوه وکړه وایي زه خو سو چې قرآن او حدیث منم زه سختي تیار یم زه هر څه کوم اوس الله وایي دلیل وښایه سختي به د من راځي ګډوډ کېږي به نه خب بس دی سیدی چی اللہ و تحق نصیب کی دیو سر خو مال دارش تا موز اللہ امتحان دی گوری چی دی حق سر دی مستی یو کنا سنگ حق تا منی که حق تی بسی طریقی سر من لی نو دیری دنیا دلا سو مستی گی نا او نبو دا غریبی دلا سو خرابی گی نو دا تلا دا اگوی وران آوا کم تلا چی مال داری نو دا اللہ خوخ دی او چی غریب دی دلنه دی خوخ دتل دا غوی خراب پا
الله سبحانه وتعالى الدنيا غوري ورقي چاته غوته کې دی حدیث ته هم دې نشنا حدیث امام احمد بن حنبل امام حاکم راوړې وګوته کې دی او د ترجمه یې ده کوي ان الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب الله د دنیا ورقي هغه چاته چې خوخي او ورقي هغه چاته چې نه خوخي دونه د دنیا ورقي ګورې د کافرانو سره دنیا نشتی څه این دوانو سر دنیا نیست خد دیره داو سر بلکه دی مسلمانان نو سر دیره دا خواه بدیت اگو که دی جملی دا پارمیتوی دا حدیث یاد که و اما الدین هرچی دین داری دا و دین ده فلا یعطیه الا من یحب نو دین صرف آغا چال ورکی چه خوخی زکا کلی چی دیو سره ولیدو چی دین دارو نو پوشی چل دلک وقتی او چی دی ولیدو مال دارو یا غریبو نو پا دیو بیتا فیصله نکی چی در اللہ خوخته کنی در خوخ حدیث کی ردی چی لو کانت دنیا تعدل عند الله جناح بعوضا ما سقا منها کافرا شربت ما کچرت دی دنیا دماشی دو وزر امر قیمت وی در اللہ پا نیس نو کافر لبیت یو گوٹو بم نوی ور کری او کچرت دی دنیا ملاوی دی عزت وی او د دې سره انسان اوچتې دی نو زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره به ټولو نه پراخه دنیا وه د هغه د غربت حالات کې مې ته بیان کړو نو حیران به شي او ما بیان کړي م دي سما یو دوه بیانونه دي که درې په دې عنوان باندې ما ډېر پوهه کړې وشتي میلاویږي دی ملګرو سره م شته په نېټ کې م شتي دغه بیانونه لازم واورئ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې یوه ورځ په دې باندې ما دوه دي که درې بیانونه کړي او د هغه د کور حالات او داغه غربت هغه بینونه که ما خواه تفصیلی بین کرده چی پا میشتو میشتو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نکوڑو صرف کجور او بابا میشتی میشتی با تیرشو پا میشتو میشتو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کور کی چوله نبلی دا گور با نبلی دو کلی با پا چٹائی بندی او دو چی رپا بسی دو نبا باغی که مالو چو نبا باغی که لپاس و پیتولایو نبا کمبلو چرا پا بسید آقا بدن که بطولی نخی پریوتی کلو بیدایسی حالات را لو چه خیلی تبه کانی تلیو ما توسط واقعی بین کلی و چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر وگه شده کور نرواتو و پا دید اگر رواتو چه دیو ملگری خوالا بورشو که بنو سا دوڑی بموفر او بی اخفر زنده سوچ که پتاو چه دیس حالات را گلی او بیم گیلی شکویم نا ختمی کی چی چه سر کی نیو دا بز مکتباشو غریبی دا پلانه دا پلانه نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کور نروو تو وگی شوی چی گور ابو بکر صدیق دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہم ما اخرجکو ما تا سدوار دا تیم سکوی جروو تی ایسا مسبخین تیمو او دا واقع دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جون کی دو پیر را گلی دا وزر تا غیهو واقع بانو نو اهو یا رسول اللہ الجوع وگی شیویو بس الوگی رویستیو ام وگی شیویو دوارا او دا دزمکی پا دیمه خوچه تی انسان آنچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی پالله می قسیم زمدقی رویسته زی چیزو چه ملگری خوالا بورش مورلو پا ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ پسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی زوان غورو کنید دا پتا چی دے ملمت سمر خوشحالی یا بل دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی مدینی تراغ ناول دا چا کور کی پاتی شو ہم دقا با ایوب انصاری با کور کی نا دا پتا چی دے زمان دیر زیاد قدر کی او پا ما دیر مہین دے او ملمنو تا دیر خوشحالی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حاصل دا چی کل کور تا ورگا نو آوازی او کن دنینا ام ایوب رضی اللہ عنہ آوازو کن و یا رسول الله پا خیر علی وی خواهن دی چی شو ابو ایوب و تل باغ تا و براولی تا سرازی یا رسول الله او سه خزمت او پا دی تیم تا سرالی و دیگه جو گور ابو ایوب را روان تی رضی اللہ عنه نده او بی پا غا منز کی که خود را مند کرد یا رسول الله پا خیر علی و پا خیر علی ابو بکر و پا خیر علی عمر ای وی سب خوش قسمت سڑے میں زیادہ زمکی پا دماغ بانی جا اوچت میں علمانی نن راگی لیگی رازی رازی یا رسول اللہ اوزے کما
پیو بیان کی ویلی مو مای د زمکی پا دی مخ او چت میل مانا دا پیغمبران نبات کده چا کور تا ورگلی دی ناغا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دی اس دی تنگی جی کم میل مانا ناستی سوک دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی دا زمکی پا دی مخ او چت انسان دی پی اب سوک دی پیغمبران بسی غور انسان ابو بکر دی اغم دلتا ناستی او ابو بکر بسی غور انسان عمر دی اغم دلتا ناستی نو دین او چت میل مانش دی دا دغه کور کې ناسو او دا ډایرک تازه کجوري کې هو دی وی رسول دا کجوري خورا او یخې وبې او تکې خو دا وسره دا کوز یو سروې لاله عمر زوا سروې لاله کو غخه برابر کړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په روټي کې دې سی غخه بند کړه روټي دې سی رواړه ولا وی به یو هغه قربان یا رسول الله وی دا وی فاطمی له ورکه زما غلوره دا غیم وی دری مروز سینی دی خوڑی دی دا دا نبوت کور دی او دا آغا کور دی چی پا دی که دا زمکی پا دی مخو چیت انسان ویسی او بید آغا لور فاطمه رضی اللہ عنہ چی آغا بخ پلا وی دا زمان دا زیدین دا زمان دا جسم تکڑه دا وی تکڑا او سوک چی وی فاطمه تنگی لکه ما چی تنگی او سوک چی دا خوشحالی لکه ما چی خوشحالی آغا نزبین لور ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غیم دری ورزی که دی سینو کھوڑی لی اسی دا قسم دی بوری رواغ استا کچر دا تل تولگی چی اللہ دنیا آغا چال ورکی چی خوخی نو بیخو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لڑی را دنیا ورکڑی وی اونا دا غد دا حالو بید صحاب کرام و غریبی فقر من زی پزی پس سیرت پا درسون کی بین کڑی نو حاصل دا تا استدامی ما او دا اللہ پا دی آیت تا استنسیت کوما فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ اللہ وی دوکن کی تسو جون دا دنیا او دا اللہ نموان رئیس شے گو رہے پی دنیا دوکن شے دا یہ وقتی طور امتحان دو ختم دو والا ہے ذکر فرعون پا مقابلہ کی چاہتا نیک سڑے ہو دا موسیٰ علیہ السلام ملگرے دا غزان لبے واقع دا اگر نسیتو نکڑی یو نسیتی دا کڑے ہو یا قوم انما هذه الحیاة الدنیا متاع اے قوم زماوی جون دا دنیا دا وقت پوری سامان دا بس دم وقت پہ خلق تیر کی گزارو کی سامیشہ دا پارا ہو پاتی کی دنکے میں نوی مدوکہ کیے گئی پڑی دنیا وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارُ او یقین آخرت چی دن آغا آغا میشہ پاتی کی دنکے زیرے نو کل پڑی دنگا بینیم گزارکوا پڑی آخرت گزارکوا مای او ملگری تا دا خبر کھڑی وگر که دا خبری زی مناسب نگرنم بینول اسی سا خبر شونو اسی دا خبر تاو سا ذکر کون چی فائده من دا خبر دا دنیا و دا حالاتو شونو ما تاوی چی شخص مامو خوب آخرت تردی لگولی پا دنیا کی پا آخرت گزاره کهو اگر حیران شوی پا دنیا کی پا آخرت سن گزاره کی مای چی پا دنیا کی دی پا آخرت گزاره کهو لکنه دیر خیست جون بری تیره کی دنیا کی پا آخرت گزاره یعنی چی سدتم مخیط راجی سختم راجی زا اللہ پا آخرت کی مال راکی زر دی بدل با اللہ مال پا آخرت کی راکی زا آخرت کی برا اللہ خکور راکی زا پا آخرت کی برا اللہ دا راکی و دا براکی و دا براکی نو جون بری دیر خیست تیره کی نو تا استم داویم چی پا دی دنیا کی گزاره پا سکوی پا آخرت کوی دکه انتظار کی اوزه جوی من اللہ تا بیا ودریگو آخرت تے حساب کتاب دے اللہ با منگلہ ال تا خیست جون را کی زکا حدیث کی رضی الدنیا سجن المؤمن و جنت الكافر صحیح مسلم کی دا حدیث تے چی دنیا دا مسلمان جیل دے و دا کافر جنت تے نو پا جیل کی خسوب دا خپل مرضی جون نیشی تیرہ ہو لگا جیل کی خلازم سختی دی نو پا موتا بانی بم سختی رضی جیلی چی پا جیل کی دا خپل مرضی مطابق ڈوڑی خوری پلی مرضی مطابق او دکی دینی چی پاسی دینی چی چی سو تا علتی ویلکی اقا کئی در جمع منگئی ہو چی سر تا اللہ وی اقا بکو
که غریبی ده صبر بکو کمالداری ده نو ده الله شکر باده کو مستی با بزن که نره ولو سی چرت الله ویلی ده غی مطابق با جون تیرو جا که زمون مثال ده جیلی ها روی من سدیس ازاد خو نیو ده کافرانو پشن لکه غز زناور دی ازاد دی چه سی اوکلو موتا خودیسی نیو چه کوری چه سو اوکلو زمون ده پر خو حدود دی کرخی والی شوی دی چه دی زن تا مخکنی شتلی ده دی زن مخکنی شتلی دی زن مخکنی شتلی ده ده مسلمان جون ده نو طور تزای نصیحت کو چه پا دنیا مدو که که گئی ده جاهلیت والو که ده بیماری و چه اوی پا دنیا بندی دو کشی نو تاسو پا دنیا بندی مدو که که گئی دنیا اغا جون ده چه ختمی دون که او دیر زرب اللہ تا مخامخ که دی اللہ دی منگتا آغا ورز اسانه کی او اللہ دی زمنگ ملاقات دا غصر پا آغا وقت کی وکی چی کم وقت کی اللہ زمنگ نرازی او اللہ دی زمنگ آخیر خاتمہ پا قرآن و پا حدیث سرکی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگا دا مرگ پوری دا سلفیت پا دی عقیده او پا دی سوچه دین بانی دی اللہ سبحانه وتعالی منگا سایتی دی سر دا درس اختتام تا ورسیدو پا ننینی بین کسو مسئلی بین شوی دری کمی کمی تا اللہ بندگی بے کولا یا عبادت بے کولا پا شپیلی او پا لسون پڑا کولو سر دین نے ٹوغی جوڑی کلی او دری امدا چی پا دنیا بانی دو کشیو دا درونه مسئله دا اللہ زمانگی لری سایتی او دا طولی شوی دریش مسئله باقی با انشاءاللہ پر روان درسونه کی پورا کو هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین